هيت خبغان او ناخوش نوي نو ده الله جل جلاله رضا ترتول نعمتو الوڑ او بهتر ده او ده سورة الزمر فدرو او يايم نمبر آيات كي الله عز وجل فرمائي وسيق الذين اتقوا ربهم الى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. يعني هغ كسان شدوي دخبل ربط خبير يدل هغ بد جنت وتربت دلي دلي بيول كيجي كم وقت دا جنت تراسي دا جنت دروازه بد مخلا ورتخلاسي سيوي او هغه ملایکی چې د جنت متصرفان دي دوی ته بوایي سلامتیا دی پر تاسو تاسو د ګناه څخه پاک یاست نو جنت ته ننوځي او همیشه به په دا جنت کې اوسیدونکی یاست. لکه څرنګه چې د میلمنو تر راتک د مخه د مهمان خانې دروازې خلاصیږي او د میلمنو د راحت او هوسایي دپاره قسم قسم وسایل برابریږي، دغه رنګه جنتیان چې جنت ته والرسيجي دا جنت دروازة بور تخلاصي وي او دا الله جل جلال لهو ملائكي با پورا عزت او اكرام دا دوی استقبال كوي او ورتوائي با هر کل راسي شراغ لاس او دا جنت دا ابدي او سيدلو زيري بور كوي او اول حقا توك چه جنت دا داخلي جي حقا زموش پاک پیغمبر محمد صلى الله عليه وآله وسلم دي بصحيح مسلم كراغلي دي چه رسول عليه الصلاة والسلام وفرمايل زا اول هغا توكيم چه دا جنت دروازة تكوي نو اول هغا توك چه جنت دا داخلي جي هغا سيد البشر محمد صلى الله عليه وآله وسلم دي او بيا انبياء عليهم السلام جنت دا داخلي جي او اول هغا توك چه پس لانبياء وسخ جنت دا داخلي جي لك سرنگ چه بصحيح حج شرب كراغلي دي ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه دي دا په سبب د هغه لوی درجه او مقام دی چې دی رضی الله تعالی عنه په اسلام او د الله جل جلاله په حضور کې لري. او بیا یو ډله و جنت ته داخليږي چې د هغې ډلې تعریف او بیان رسول صلی الله علیه و آله وسلم په داسې ډول کوي. امام بخاری د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کوي چې وی فرمایل اوله ډله چې جنت ته داخليږي شکلونه د څوارلسم د سپوږمۍ دي، په جنت کې ناړې نه توکي، یعنی هلته دوی لره ګروبوي او ناړې توکل نسته، او پزې اوبه نه کوي، پزې ټک وهل نسته، او حاجت انساني ادا کول نه کوي. هلته ضرورت د نس نه پېښېږي. لوښي یې د سرو زرو دي، ژمونځ یې د سرو او سپینو زرو دي، او مجمرونه یعنی منقالونه یې الوه عود دي، په خپله د منقالې خوشبوي ولاړېږي، او خولې مشک دي، او د هر یوه دپاره دوې زوجې ښځې دي چې د پونډیو ماغزه یې تر غوښو لاندې معلومیږي، دا هم د ښایست په خاطر. بدنونه یې دونه شفاف دي، اډوکې یې تر غوښو لاندې معلومیږي. د دوی په مابین کې اختلاف، بغض، عداوت نسته. زړونه یې لکه د یوه سړي زړه، او د الله جل جلاله پاکي، تسبیحات سهار او ماشام وای. نورونو خلق و جنت ته داخليږي، او د جنت اته دروازې دي. هر دروازه ځان ته نوم لري، او هر دروازه د خاص ډول خلقو د پاره ده. رسول صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي د جنت اته دروازې دي. یوه دروازه ریان بلل کیږي چې بیل روجاتیان بل څوک نه پننوزي. کم وخت چې روجاتیان پر دغه دروازه نه نوتل نو وتړل سي، بیا نو بل څوک بې له دوی څخه نه پننوځي. یعنی دا دروازه خاص روژاتیانو لره ده. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه پوښتنه وکړه، ویل یا رسول الله، آیا داسې یو څوک سته چې په دا ټولو دروازو د جنت کې ننوځي؟ رسول صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هو، او دا مې امید دی چې ته د هغو څخه یې. نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د هغه کسانو څخه دی چې جنت ته د ټولو دروازو څخه ورننوځي. دا چې یو سړی څنګه د ټولو دروازو څخه ننوځي، بعضې علمای کرام وایي چې د جنت دروازې یوه تر بله وروسته دي. دا ضروري نه ده چې بغل پر بغل دي وي. مثلا اول وار عمومي ټول جنتیان، ټول خلق په اوله دروازه ننوځي، بیا مثلا روژاتیان پر باب ریان ورننوځي،
د غرنګ بیا شهیدان په خاصه دروازه نه نوزي او هلته په جنت کې درجی دي او هر یو ته هغه د خاصه درجه ده او شاید هر دروازه د جنت یې و یوې خاصې درجې ته د جنت ورولي او په جنت کې ډېرې درجې سته. الله عز وجل د سورة الاسراء په 20 نمبر آیات کې فرمایي انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. يعني وقورة مش سنگا فزيلات أو برتري وركلدة زينو لرا پر بعض نور پا دنياكي مثلا فرزق أولاد صحت أو داس نور بعض تر بعض بهتر أو خامخا آخرت دا مرتبو أو درجو بخاطر دير لوي بي دا دنيا تر درجو أو هل تدير لوي بهتر والي يو پر بلسته. امام بخاري رحمه الله دا قول دا رسول صلى الله عليه وآله وسلم روایت کړی دی چې الله جل جلاله په جنت کې سل درجه د فی سبیل الله مجاهدینو د پاره آماده کړی دی. دا سل درجه په مجاهدینو پوری خاص دي یعنی یوازې د مجاهدینو په خپل مابین کې سل درجه سته او فرمایي چې د دوو درجو په مابین کې دونه فرق دی لکه د مځکې او اسمان په مابین کې چې دی. نورو حتى مجاهدين في سبيل الله په یو درجه کې نه دي بلکې غول رسل درجه د جهاز ته او د هر درجه په مابین کې دوه فرق دي لکه د مځکه او اسمان په مابین کې. او رسول صلى الله عليه واله وسلم نور هم فرمایي کمو د الله جل جلاله څخه سوال او غشتنه کول نو فردوس دی نغواړي ولی چې دا فردوس هغه مابین د جنت او لوړ د جنت دي او پر هغه سربیره عرش الرحمن دی او د دغه فردوس څخه د جنت ولې را بهیږي. ورونو د بدر په غذا کې چې یو نامعلومه غشی راغی چې ویشتونکی یې نه و معلوم او حارثه رضی الله تعالی عنه په وویشتل سو او شهید کړ سو. نو د حارثه رضی الله تعالی عنه مور پر دې وبیرېدل چې دا زما زوی به شهید نه وي. نو رسول علیه الصلاه والسلام ته راغله او ویل یا رسول الله تا ته د حارثه ګرانش در معلوم دی چې زما په زړه کې څونه ځای درلودی. نو اوس مې خبره کړه که په جنت کې وي نو نه پر ژاړم او که غیر له دغه څخه وي د مور زړه دی اور یې نه یاداوه. ویل که غیر له دغه جنت څخه وي نو بیا به ووینې هغه چې زه یې کوم. مقصد یې ژړا او بدحالي وه خو دا واقعات د مخه تر هغه وه چې پر مړي ژړا حرامېدل. اما اوس ژړا په پټه خوله او په کښته آواز جایزه ده مګر په لوړ آواز ژړل د کالو څیرل د ځان وهل حرام دي. رسول صلى الله عليه وآله وسلم ورتوول وي حكي تليوني سوي يعني تتنگ دا پشتنه كوي. نو ويل وي حكي تليوني سوي ايا دا الله جل جلاله سره يو جنت دي بلکي جنتو ندي او استاذوي با او استاذوي پا پردوس اعلاك دي. نو دا دا في سبيل الله شهيد درجه ده. فصحيح البخاري او صحيح مسلم كراغلي دي چ رسول عليه الصلاة والسلام وفرمهل جنتان اهل الغرف ويني. غرف چی شي دي؟ غرف په جنت کې ډېر لوړ لوړ ځایونه دي قصرونه دي د خاصو جنتانو دپاره. نو رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې جنتان دغه اهل الغرف په داسې شکل ویني لکه لوړ چې یو ډېر لیرې کوکب ته ګوري. دغه موږ چې په اسمان کې هغه ډېر لوړ او لیرې ستوري وینو چې خام او ضعیفه راته معلومیږي نو په جنت کې دغسې لوړی درجه سته چې خلق کښته. نو په جنت کې دغسې لوړی درجه سته چې کښته خلق بعضې لوړی درجه په مثل د دغه لیرې ستوري ویني. رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې لوړوالی او درجه په سبب د هغه فضیلت دی چې په انسانانو کې موجود دی. یعنی دلته په دې دنیا کې یو انسان تر بل ډېر زاهد دی، تر بل ډېر تقوادار دی، تر بل ډېر عابد دی. نو دلته چې درجه د فضیلت د خپل عمل په خاطر پیدا کړلې هله دغه درجه په آخرت کې هم بیا دغسې درجه لري. دا خلک بعضې صحابه کرامو ډېره ښه پوښتنه وکړه ویل یا رسول الله دغه درجه د انبیاو دي چې بې له دوی څخه بل څوک نسي ورسېدلی یعنی په دا غرب کې چې اوسېږي. رسول عليه الصلاة والسلام وفرمایل بلکې قسم مې دی په هغه ذات چې زما د نفس اختیار د هغه په قدرت کې دی هلته په دا غرب کې داسې خلق سته چې پر الله جل جلاله یې ایمان راوړی دی او د انبیاو تصدیق یې کړی دی. یعنی یوازې یعنی دغه مؤمنان به هم په دغه لوړو منزلو او درجو کې وي او دغه لوړ منزلونه کورونه قصرونه درجه د چا دپاره دي؟
الله عز وجل بسوء